اماد وسیم زما په چیر ډیر کم سپینران شته چې په پاور پلی کې خطو پچونه وکړي. د پاکستان کرکټ ملي لوبډلې مخکښ خال راونډر اماد وسیم په خپله وروستۍ مرکه کې ویلي چې د ده په څیر توپاچوونکي په نړۍ کې ډیر کم لیدل کیږي چې په سرکل کې توپاچونه ترسره کړي. نوموړي د کرکینفو سره په یوه اوږده مرکه کې دا خبرې کړې دي. اماد ویلي کله چې په کورني لیګ کې د لوبډلې مشري را ترغاړ وته نو خپل ځان مې وازمایلو چې په نوي بال توپاچونه وکړم. دا د یو څوک توپاچوونکي لپاره ډیره سخته تمامیږي چې د برید په وخت کې توپاچونه وکړي. په دې وخت کې یوازې دوه فیلډران له دایرې څخه د باندې وي چې پکې توپوهونکي د ډیرو منډو هڅه کوي. د یادولو ده چې اماد وسیم په ویټلاتی بلاس سیالیو کې د پیل اورونه ښه ترسره کړل، نو له همدې امله یې پوره یقین دی چې له دې پرته په دایره کې دومره ښه توپاچونه ډیر بالران نشي کولی. بل پلاو افغان څوک توپاچونکی مجیب الرحمن بیا په اوسنی وخت کې د نړۍ نامتو څوک توپاچونکی دی چې په خپل بهترینۍ توپاچونې سره د پیل لوبغاړي سخت ننګونې له دې مخکې ویسټانډیزي سموئل بدري هم په سرکل کې اورونه ترسره کول چې د ویسټانډیز لپاره به ډیر ښه تمامېده.